که خلک د ده په بدنظري باندې خبر یي که نه یي خبر، خو په خلکو کې د دې سړي عزت کم وي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. بسم الله الرحمن الرحیم. مسلمانانو ورونو، یو خو چې څوک بدنظري کې حدیث شریف کې دا کتابو کې دا خبره په ډېر وضاحت سره راغلې ده چې د هغه له وجې الله جل جلاله غضب غیرت ډېر په جوش راشي. بخاري شریف او مسلم شریف دواړو لیکلي دي چې د الله تعالی ذات ډېر غیرتمند ذات، او د دغه غیرت له وجې الله تعالی دا ټول قسمه ظاهري او باطني فحشا او بې حیایي دا حرامه کړې ده. یعنې دا کوم خلک چې په دنیا کې بې حیا کارونه کوي، دا الله تعالی ځکه حرام کړي دي چې د دغه له وجې الله جل جلاله ته غیرت درېږي، د الله تعالی غضب په جوش باندې راځي. لکه انسان خپله دغسې د حیا دي چې څوک د ده اولاد زنانې ته بد عمل بده سترګه وګوري، اصلي غیرت دغه ته یایي چې څوک د چا ناموس او اولاد ته بد سترګه وګوري، بد عملي وکړي او ده ته جذبه و جوش ورشي، دې ته غیرت یایي. دا غضب نو دا مخلوق هم ښځې و نر دی، الله جل جلاله لکه عیال داسې ده چې څوک بدنظري کوي، په دې وخت کې الله تعالی ته ډېر لوی غضب ورځي، ډېر غضب ورځي. په یو حدیث شریف کې راځي، بیهقي نقل کړی ده چې الله تعالی لعن الله الناظر والمنظور الیه، چې څوک بل ته په بد نظر ګوري، په دې هم د الله تعالی لعنت ده، او هغه زنانه چې چاته دا موقع ورکوي چې دې ته وکتل شي، په دې زنانه یا په هغه هلک چاته چې موقع ورکوي ښایسته وي، په دې پوهېږي چې دا بدنظري کې دی موقع ورکوي، په دې دواړو د الله تعالی لعنت. د لعنت مطلب دا ده دا دواړه د الله تعالی د رحمته څخه په دنیا او په آخرت کې لرې دي. نو دا کومې ښځې چې ځانونه شینګار کړي، برابري کړي، ښایسته یې کړي، او بیا ګلیو کوڅو ته راوځي او په خلکو ځانونه ویني، په دې د الله تعالی لعنت ده. چې څوک ورته ګوري په هغه هم ده، او چې موقع ورکوي چاته کتل کېږي په هغه هم د الله تعالی لعنت ده. کتابو علماو بزرګانو دا خبره لیکلې ده چې څوک کوم انسان بدنظري لري، هغه تاوان دا ده که خلک د ده په بدنظري باندې خبر یي که نه یي خبر، خو په خلکو کې د دې سړي عزت کم وي. هر څوک چې د سترګو بدنظري لري، نو خلک که نه یي پرې خبر، هم داسې په زړه کې خلکو ته خوند نه ورکوي، عزت یې ډېر کم وي. د دنیا یو لوی محدث فقی عالم دی یایي دا د ما یوه تجربه ده د ژوند، دی ډېر بزرګ سړی ده، غټ عالم ده، چې هر څوک چې بدنظري کړي د هغه انسان په کالو او په لباس کې بدبویي را پیدا کېږي، هغه سره بدبویي ملګري. یو عالم لیکلی دی یا یو وخت کې ما یو ښایسته هلک ته وکتل، نو استاد مې هم را سره ولاړ و، ابو عبدالله، راته ویې چې ولې د هلک ته بدنظري وکړه، د دې بدنظري سزا به بیا تا ته ورسېږي. دی یایي ما د 40 کالو قرآن کریم یاد و، هغه له ما څخه هېر سو. بیا ما ته استاد وویل چې دا چې له تا قرآن کریم هېر سو، دا د هغه یو بدنظري اثر و. یو بل عالم هم یایي زه له خپله استاد ابوبکر سره ولاړ وم، یوه هلک ته مې وکتل، بیا استاد راته وویل د دې کار اثر به ته ووینې چې څومره بد تاثیر به په تا وکړي. دی د ما بیا قرآن کریم یو مخ هېر سو. ته اوس سوچ وه چې په یوه نظر د انسان قرآن کریم هېرېږي، دا به نور الله تعالی څومره ناراضه کېږي، د آخرت لپاره به څومره تاوانونه لري. بزرګانو لیکلي دي، علماو لیکلي، هر څوک چې بدنظري کوي د هغه په سترګو کې یو قسم ته توروالی را پیدا کېږي، او په باطن کې چې د ایمان کوم نورانیت او ښایست دا ختم شي. امام غزالی رحمه الله لیکلی دی یا یو سړی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ته روان و، هغه په لارې بدنظري ځینې وسوه. دا سړی یایي زه چې ورغلم، وایي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه راته وویلي چې تا په بدن کې داسې د زنا اثر ده، د زنا بدبویي د له بدنه څخه راوځي. نو دا بدنظري په خپله یو قسم ته زنا ده مسلمانانو. کتابو دا خبره لیکلې ده، د یو لوی عالم محدث خبره یې را نقل کړې ده. هغه یایي موږ یو کلیوال سړی و، د ده مرګ وخت و، دا قریبان ټول په ده باندې راټول سوي وو، ده ته به یې د کلمې شریفې تلقین کوي چې ته دا کلمه شریفه یا تلقین دا ده چې مړی سړی په دې پوه چې دا مسلمانانو دا کار کوي.
په دې وخت کې سړی پوه شو چې اخر یې د هسپتالو یې مه ځغلوئ، باسئ نه باسئ. ما مخکې مې وخت کې درته ویلي وو، په دې وخت کې بیا ایمان یو ما ختم شي. انسان الله تعالی دا رقم پیدا کړی ده، په اخري وخت کې الله تعالی سره رابطه یي. دا شاوخوا خلک چې ناست دي دا به قرار کلمه شریفه ټول یایي، دا رقم چې دا یې واوري، ډېر په زور هم نه ډېر سوکم نه، لا اله الا الله لا اله الا الله. بس دا یې بیا یایي، که په خوله نه وویله په زړه باندې خو یې ورتېرېږي، چې په زړه کې یې ورتېره شوم بیا دا سړی له دنیا څخه په ایمان رخصت شو. او چې څرنګه کلمه وویله په دې وخت کې بیا دی وفات شو، نبي کریم صلی الله علیه وسلم یایي دا جنت ته داخلېږي. هغه موږ په دې وخت کې اتینو ډاکټرانو پزه او خوله اوسپنګې ټول له پیپو سره ډکې، بیا یې توجه ټوله د بل طرف انسان پیدا دغه رقم د زړه یم بیا په بل طرف تللی. دا ډېره ضروري مسله ده، ما مخته هم درته کړې. اوس هم انسان چې اندامونه کار پرېږدي، زړه یې پرېږدي، بډوګې یې پرېږدي، دوی خپله یا اتیا فیصد 90% یې کار پرېښی، دا بیا نه ژوندی کېږي، د آخرت غم یې کوي. دا د دنیا رواجو خبرو پیغورو ته مه ګورئ، ډېره غټه زندګي هغه ته را روانه ده. نو دا یو بزرګ عالم لیکلي دي موږ دا ټول کلیوال دې سړي ته ناست وو، کلمه یې ورته ویله، ده کلمه شریفه نه سوی ویلی. بیا یې دوی ته وایي چې زه هر څو کوښښ کوم نه مې کلمه په خوله جاري کېږي نه مې په زړه کې راځي. او دوی وایي دا ماته دا معلومیږي چې ما یو وخت کې یوه زنانه وه ښه ما به دې ته ډېر کتل، بدنظري به مې کړه، د مرګ په وخت کې به خپله اقرار وکړي چې د هغه اثر راته رسېدلی ده چې اوس مې دا کلمه په زړه او په خوله باندې نه جاري کېږي. نو بدنظري ډېر نقصانونه او تاوانونه لري. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول مسلمانان د دې وساتي. درود شریف ویایست. اللهم صل علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.